پټان کې د پولیسو هدفي وجنې پیښې سلسله جاری ده. تازه پیښو کې د ډي ایچ یو هسپتال په ډیوټۍ مامور پولیس اهلکار په حق رسېدلی دی. د پولیسو د بیان مطابق د ټانګ سری تاڼې حدودو کې د ډي ایچ یو هسپتال په سکیورټي مامور پولیس اهلکارو د باندې ترهګرو ډزې کړې دي. د ډزو کې نظام الدین نومې پولیس اهلکار سخت ژوبل شوی دی، چا چې هسپتال کې ساور کړی دی. په ټانګ کې په منظم توګه د پولیسو هدفي وجنې جاري دي. د تیر لږه موده ګڼ شمېر پولیس اهلکار شهیدان شوي هم دي.